السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دولسمه سپارہ سورۃ ہود آیت نمبر دا دیارلسم آیت نمبر 13. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ام یقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. دماڑی ر عزتمند اوریدن کو اللہ رب العزت فرمائی ام یقولون افتراه آیا دا خلق یای چې دا قرآن دا پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دا، یعنی چې کله د قرآن پاک نزول شروع شولو نبی علیہ السلام خلقو ته د قرآن او د توحید دعوت شروع کړلو، نو خلقو ډېرې پروپیګنډې وکړې، ډېرې خبرې وکړې. یوه خبره پکې دا هم وکړه چې دا قرآن چې دا الله نه نازلوي بلکې دا د محمد صلی الله علیه وسلم دا ځان نه جوړوي. نو د دې خبرې ورته الله جواب ورکوي چې قل تور تویا اے پیغمبره فاتو بعشر سور مثله مفتریات، تاسو راوړئ لس سورتونه د دې قرآن په شان دي چې هغه د ځان نه جوړ کړي شوي وي. یعنی تاسو خو یایو چې نبی علیہ السلام د قرآن د ځان نه جوړ کړی دا، تاسو یو لس سورتونه راوړو، لس سورتونه تاسو جوړ کړئ، لس سورتونه تاسو جوړ کړئ. په یو ځای کې فرمایي چې لس آیتونه راوړئ، دې کې الله فرمایي چې لس سورتونه راوړئ. وادعوا من استطعتم من دون الله، او دا دې د پاره راوغړی تاسو چې څومره د تاسو طاقت رسیږي، سوا د الله نه څوک سره غوښتلی شي راوغړی قرآن په شان دی یو لس سورتونه جوړ کړي. ان کنتم صادقین، کچری تاسو رښتینی وئ. ګوره دا قرآن پاک چې دا په هغه وخت کې هم خلکو دا مسخرې کړي وي. الله رب العزت نبی علیہ السلام په ذریعه باندې دوی ته دا چیلنج ورکړو چې تاسو تکړه شئ او په دنیا کې چې څوک راغوښتلی شي راوی غواړئ څه کولی شي هغه وکئ او د قرآن په شان د یو لس سورتونه جوړ کړي. همدغه خبره الله رب العزت طرف نه نن هم ده. قرآن په شان د څوک یو سورت هم نشي جوړولی، یو آیت هم نشي جوړولی. او بیا ورته الله فرمایي په دې بل آیات کې فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ، نو کچری دوی جواب در نکو تاسو ته، یعنی که دوی دا چیلنج قبول نکړلو، فَعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ، نو پوه شئ بیا چې بشکه دا قرآن دا نازل شوی ده د الله په علم سره، یعنی دا الله طرف نه نازل شوی ده، دا بل چا نه ده نازل کړی. وَأَن لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ، او نشته د لایق د عبادت مگر الله دا. فهل انتم مسلمون، نو آیا تاسو اوس کې اسلام قبلوئ؟ یعنی بیا هم د اسلام قبول نکړل، بیا هم د غاړه کې نګدوله، بیا هم د تابعدار نشول. اوس تاسو ترجمه ته متوجه شو. ام یقولون آیا یای دا خلق افتراه چې دغه قرآن دا پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دا. قل تور تویا په جواب کې اے پیغمبره فاتو راوړی تاسو بعشر سورن لس سورتنا مثله پشان د قرآن مفتریات ځان نه جوړ کړي شوي. ودو او راوغواړئ من استطعتم هغه څوک چې طاقت لري، چې طاقت کېږي تاسو من دون الله سوا د الله نه. ان کنتم صادقین، کچری تاسو رښتینی وئ. فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا، نو کچری دوی جواب در نکړو لکم تاسو ته، فَعْلَمُوا نو پوه شئ انما چې بشکا انزلا نازل شوی دا قرآن بعلم الله په علم د الله سره.
وَأَن لَا إِلَهَ اور نشتا دا لائق دے عبادت الا ہوا مگر اللہ دا فهل انتم مسلمون آیتاسو اسلام نقبلوی آیتاسو غاڑ نکیگدئی اللہ تعالی دا پدی سبق بانی متپویا اور اللہ تعالی دا پدی بانی عمل کول توفیق را کی. وآخر